سيري د نړۍ د مشهورو سیرو پیژندنه او یاړونه یاړل خلک څنګه سترو موخو ته ورسیدل د دوی د بریا راز پڅکی و په دې خبرونه کې د فکر او عمل د خواندانو ژوند ته کتنه کوو سیری د اتلانو هنداره سلامونه وخت بخیر له سپوږمۍ رادیو نه د څیرې خبرونې ته ښه راغلئ اوریدونکو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ په دغه خبرونه کې موږ د هغو څیرو ژوند هڅو او هان ته کتنه کوو چې په خپلو موخو کې بریالي دي دوی څه ډول خپلې موخې ټاکلي دي څه ډول یې تعقیبوي او څه ډول ورته رسیدلي دي نننۍ څیره مو پیژندل شوی پیاوړی لیکوال او شاعر سر محقق عبدالله بختانی دی په دې هیله چې خبرونه تر وروستیو شیبو راسره واورئ سر محقق عبدالله جان د ملاقا جان زوی دوه نوي کاله وړاندې د ننګرهار په سرورود ولسوالۍ کې د دنیا ته سترګې وغړولې عبدالله بختانی خدمتګار خپلې لومړنۍ زده کړې په خپل کور کې له مور او پلار نه پیل کړې او بیا د نورو استادانو څخه عربي دینی علوم فقه تجوید تفسیر حدیث اصول فقه اصول حدیث عقاید میراث صرف و نحوه بدی بیان معانی حکمت او منطق د ننګرهار او کابل په ولسی مدرسو کې د کابل عربي دارالعلوم د نصاب په معیار لوستې دي او د مولوی درجی ته رسیدلی دی تر دې وروسته یې بیا فارسی او عربي ادبیات پخوانی طب او د ریاضي درسونه د هماغه وخت د ولسی مدرسو په معیار سرته رسولی دي تاریخ جغرافیا فیزیک کیمیا او بیولوژي د بکلوریا په معیار په شخصي توګه مطالعه کړي د دینی علومو ادبیاتو طب او ریاضي په برخه کې له نامتو پیژندل شوی استادانو نه زده کړې کړي په پښتو ژبه کې څوک استاد نه لري او خپله د ځان ښوونکی دی په پښتو شعر او ادب کې لارښود استادان ګل پاچا الفت استاد قیام الدین خادم استاد صدیق الله رښتین او استاد عبدالرؤف بینوا دي له 1913 نه تر 1914 زیږدیز کال پورې د موسکو کار د لومنوسوف په دولتي پوهنتون کې د روسي ژبې او ادبیاتو زده کړې ترلاسه کړې او د ژبې د تدریس او درسي موادو د تیارولو د میتود په برخه کې یې ډیپلوم اخیستی دی د ترجمې د میتود کورس یې هم هماغلته په بریالیتوب سره پای ته رسولی ارواکاد بختانی د خپلو زده کړو په اړه کلونه وړاندې په یو مرکه کې ویلي و امارا چارباغ صفا کې تیر شوی تیر شل کلنۍ پورې هملته وو او د ماشومتوب داسې 15 کلنۍ چې شوم دا سبق مې پیل کړ او ورځ په دې تېرېده چې د ساد لخوا نه مې سبق ویلې اول مور سره مور مې استاذه وه د قرآن قاعده بغدادی او د قرآن شریف لومړی سپاره مې مور سره وویلې بیا وروسته ټول قرآن شریف او یو څه کتابونه 5 تحفه نصایح او ګلستان او پشتان او دا مې پلار سره وویلې په هغه وخت کې اول وخت کې چارباغ صفا کې مکتب نه و او زه لږ مخکې تللی وم درسونو کې نو بیا چارباغ صفا کې مکتب جوړ شو او د مکتب اول ټولګی او دوم ټولګی د پاره شاګردان ونیول شو ما چې فکر کاوه زما درسونه ډېر مخکې وو نو زړه مې نه کاوه چې مکتب کې شامل شم پلار مې نه غوښته چې زه مکتب کې شامل شم ځکه چې هغه درسونه ډېر ابتدایي وو خدای بخښلی د خپل ژوندانه زیاته برخه د هیواد په علمي تعلیمي څیړنیزو ادبي ژورنالیستیکي او ملي خدمتونو کې تیره کړې ده په دې لړ کې 23 کاله په پښتو ټولنه او 14 کاله د علومو اکاډمۍ کې په علمي څیړنیزو فعالیتونو بوخت پاتې شوی دی هغه د 1915 کال د اوري په 10مه د دولت د ماموریت لړۍ د ننګرهار ولایت د پوهنې مدیریت د 11مې رتبې مامور په توګه پیل کړ په 1916 لمریز کال د ننګرهار د مطبوعاتو په مدیریت کې د ننګرهار ولایت د مرکز د مامورینو د پښتو کورسونو د استادانو په حیث مقرر شو دغه کورسونه رسمن د پښتو ټولنې مربوط و
د 1301 درشم کال د زمری په میاشت کې د زیر جریدي مسول مدیر او د پښتو ټولنې مسلکي غړی شو. د 1304 درشم کال نه تر 1309 درشم کال پورې په ترتیب سره د ننګرهار د مطبوعاتو د مدیریت مرستیال او د پښتو کورسونو امر و چې پښتو ټولنې پورې اړوند و. د ننګرهار مجلې مسول مدیر، د مطبوعاتو د مستقل ریاست، د نشراتو د ریاست مسلکي غړی، د ننګرهار د مطبوعاتو لوی مدیر او د ننګرهار ورځپاڼې مسول چلوونکی او بیا دوهم ځل د ننګرهار مجلې مسول مدیر په توګه یې دندې ترسره کړي دي. په 1309 درشم لمریز کال کې د پښتو ټولنې مسلکي غړی شو. د دغې ټولنې د ادبیاتو لوی مدیر او بیا د رئیس مرستیال شو او په 1405 لمریز کال کې د څیړندوی علمي درجه ترلاسه کړه. وروسته د اطلاعات و کلتور په وزارت کې د هیواد ورځپاڼې مسول مدیر، د پښتو د پراختیا او پرمختیا د ادارې آمر، د خلکو د فرهنګ یعنې فولکلور د ادارې آمر، د پکتیا د مجلې مسول مدیر، د هیواد ورځپاڼې رئیس او سرمحرر په توګه وظیفې ترسره کړې دي. په 1304 شپیتم لمریز کال کې د افغانستان د علومو اکاډمۍ علمي غړی شو. دوه کاله د علومو اکاډمۍ د غړیتوب سره د افغانستان د لیکوال د ټولنې د ریاست مرستیال او لومړی منشي و. بیا د علومو اکاډمۍ د علمي غړي په توګه پاتې شوی دی. عبدالله بختانه خدمتګار د یادو شوو دندو ترڅنګ وخت په وخت په ښوونځیو او کورسونو کې د پښتو، دری او عربي ژبو تدریس هم کړی او د کابل پوهنتون د ادبیاتو د پوهنځي د پښتو ادبیاتو د تاریخ د استاد په حیث هم خدمت کړی دی. په 1202 لمریز کال کې یو څه موده د افغان یووالي د اونیزې مسول مدیر و او په همغه کال د علومو اکاډمۍ د ضرورت مخې تقاعد رفع او د 1205 لمریز کال د وږې میاشتې تر پیله پورې د دې اکاډمۍ د مشر علمي غړي په توګه خپلو علمي وظایفو ته دوام ورکړی او بیا تقاعد شوی دی. د استاد وروستۍ دولتي رتبه موافق ده. استاد په 1155 لمریز کال کې د پښتو ټولنې لخوا د څیړندوی لوړه علمي درجه ترلاسه کړې. وروسته د علومو اکاډمۍ لخوا دغه علمي درجه د سر محقق په علمي درجه واوښته او په همدې درجه ومنل شو چې دغه درجه د پوهنتون د پوهاند یا پروفیسور د درجې سره معادله وه. اروکات بختانی د خپل حیات په وخت کې په یوه ځانګړې مرکه کې د خپلو دندو په اړه ویلي وو. د پښتو ټولنې مدیر عمومي استاد صدیق الله رښتینو هغه هم ډیر خوشحاله شو، زیر پیشنهاد ولیکه او زه هلته د زیرې په مدیریت باندې مقرر کړم. د زیرې د جریدې پخوا هم چاپېده. په اول کلونو کې چې پښتو ټولنه جوړه شوې وه او د پښتو کورسونه تاسیس شوي وو، د پښتو کورسونو د پاره کتابونه نه وو، بیا پښتو ټولنې دا جریده چاپوله او په مجاني توګه مامورینو ته لیږله چې دا د درسي موادو ځای ونیسي او معلمانو او شاګردانو د نه استفاده کوله. بیا هلته چونکه وخت تیر شوی و او د پښتو ژبې لږ څه عمومیت یې موندلی و او یو څه هغه حالت نه و چې هغه څه ابتدایي مواد نشر شي د درسي موادو په ځای، نو ما لکه سویا بدله کړه. هغه له علامه عبدالحی حبیبي، استاد عبدالروف بینوا، استاد ګلپاچا الفت او پوهان صدیق الله رښتین سره ډیر نږدې پاتې شوی و. بختانه د پښتو ادب په اسمان کې وازینه ځلیدونکو ستوري و چې ډیرو خلکو یې پرانا خپل منزل رالنډ کړی دی، خو هغه اوس د موږ سره نشته. د خدای بخښلي د مرګ خبر ډیر افغانان هېښ کړل. بختانه بختور و چې خپلې ټولنې ته یې دومره خدمتونه وکړل او د نوموړي دا خدمتونه د هیڅ ویښ ضمیرې لپاره د هیرېدلو وړ نه دي. د کابل پوهنتون د ژبو او ادبیاتو پوهنځي استاد او د ولسمشر سلاکار دکتور استاد لال پاچا ازمون یې په پښتو او دری ادب کې د تشریح په اړه اندېښمن دی. د ویغ زلمیانو د حرکت وروستۍ کړۍ خاورو ته ځي. نن د عدم تشدد د فلسفې وروستۍ لاروی چې په افغانستان کې له پاچا خان سره ګوډ په ګوډ ګرځېدلی هغه خاورو ته ځي. نو نن د ادب لمر تت دی. د خدای بخښلي بختانی چاپ شوو کتابونو ته زموږ همکار لنډه کتنه کړې. لومړی په اسلام کې د ښځو حقوق، د مصر د المنار د جریدې د مدیر
رشید ریزا د الوهی المحمدی له کتاب څخه ترجمه د 1320 هجری شمسی کال چاپ، دویم مصائب الدین خان د تنباکو زیانونه، د مصر د الازهر د استاد سید محمد عبدالغفار هاشمی الافغانی عربي کتاب ژباړه د 1320 هجری شمسی کال چاپ، دوهم ایډیشن له زیاتونو سره بیا ترجمه د 1340 هجری شمسی کال چاپ، دریم اراده د پروفیسور غلام حسن مجددی له دری لیکنې نه ژباړل شوی او د آریانا دایرة المعارف د یو شمیر نور لیکنو ژباړه د 1320 هجری شمسی کال چاپ، څلورم شعر او ادب د پښتو د معاصر شعر او ادب تیوریکي څېړنه ټولونه سریزه او اهتمام د 1330 هجری شمسی کال چاپ، پنځم د زړه راز د شعرونو لومړۍ مجموعه د 1350 هجری شمسی کال چاپ، شپږم پښتانه د علامه اقبال په نظر کې 1350 هجری شمسی کال، اووم میرزا عبدالرحیم رحیمی احوال او اشعار په 1350 هجری شمسی کال کې، اتم پښتني خویونه ادبی ټولنپوهنیزه څېړنه په 1350 هجری شمسی کال کې، نهم د ملنګ جان خوږی نغمې ټولپنه سمون سریزه او ترتیب په 1350 هجری شمسی کال کې، دوهم چاپ له زیاتونو سره 1340 هجری شمسی کال کې، لسم خوږی ترخې د ادبی او انتقادي نثرونو مجموعه د 1360 هجری شمسی کال چاپ، یولسم سیدو ملنګ موزیکال اصلاحي ډرام په څلورو پردو کې، دولسم علمی ازمایښتونه په ساده وسایلو ساینسی درسی مرستیال د موریس پارکر لیکنه د استاد غلام علي عین له دری ترجمې نه پښتو شوی په 1341 هجری شمسی کال کې، دیارلسم راز د شعرونو دوهمه مجموعه په 1342 هجری شمسی کال کې، څوارلسم پښتو کلی څلورم ټوک په 1345 هجری شمسی کال کې، پنځلسم شرنګ د شعرونو دریمه مجموعه په 1346 هجری شمسی کال کې، شپاړسم معاصر ادیبان تذکره په 1340 هجری شمسی کال کې، ولسم تور بریخ د پښتنو ملي تاریخي شفاهي سندرې ټولونه ترتیب او سریزه په 1340 هجری شمسی کال کې، دویم چاپی په 1400 هجری شمسی کال کې، اتلسم پښتو لنډ کیسې د لنډو داستانونو مجموعه په 1440 هجری شمسی کال کې، او پاتې شپې په نور د سرمحقق بختانی د ژباړې په اړه مې د نوموړي له وفات وروسته د ښاغلي استاد سید اصغر هاشمی یوه لیکنه کې لوستی و. سرمحقق عبدالله بختانی په ژباړو کې د استادۍ مرتبې ته رسېدلی دی او د ده منظومي بدیعي ژباړې خپل خوند لري او کوښښ کوي چې د موضوعاتو ماهیت او اصلیت په نظر کې ونیسي او د مختلفو ژبو لیکوالو شعرونه یې په داسې هنري انداز ژباړلی دي چې د خپلو ژباړو ته هم شعریت او هنریت ورکړی دی. سر محقق بختانی چې د کومو ژبو منظومې ژباړې کړې دي د هغه ژبو د ادا او تعبیرو رنګ پکې نه لیدل کېږي. لیکوال کوښښ کړی دی چې د پښتو ژبې په خپل اصلي رنګ یې ترجمه کړي چې دی په دې کار کې هم کامیابه وتلی او خپلو منظومو ژباړو ته یې په دې لار کې لا هنریت ورکړی دی. بختانی له فارسی په پښتو، له پښتو په فارسی، له عربي په فارسی، له روسی په پښتو، له روسی په فارسی او له هسپانوي ژبې په پښتو او فارسی داسې منظومې ژباړې کړې دي چې د دې لوړ استعداد او ذکاوت او په دې ټولو ژبو د ښه پوهېدلو نمایندګي کوي او داسې معلومیږي چې استاد په یادو ټولو ژبو ښه پوهېده. د سرمحقق خدمتګار ترجمه آزاده ده او کوښښ یې کړی چې ټکي په ټکي ژباړه ونه کړي. د د په منظوم ژباړو کې د ترجمې څرک نه ښکاري او لوستونکی فکر کوي چې دا د استاد خپله لیکنه ده. لکه څنګه مو چې مخکې وویل، بختانی تر خپل عمر ډیر کتابونه لیکلي دي. د چاپ شویو آثارو په اړه مو واورېدل چې خدای بخښلي اتاویا کتابونه موږ ته په میراث پرېښي دي. اوس هم زما همکار نه د خدای بخښلي بختانی د ناچاپو آثارو په اړه. ناچاپ آثار، لومړی د مرغلرو لټون ادب څېړنه، دوهم دستور و انجمن ادبی څېرې او څېړنې، دریم د کتابو کتنه بیبلیوګرافي، څلورم پښتانه شعرا شپږم ټوک تذکره، پنځم پښتانه شعرا اووم ټوک شپږم تذکره نویسی معاصر با ارتباط شعر دری در افغانستان، اووم دیوان خلیفه قاسم قاسمی چارباغی نقل تنقیح مقدمه و تعلیقات، اتم در گستره ادب دری پژوهش‌های ادبی، نهم د ملی شاعر ژوند او هنر
د ملنګ جان په باره کې، لسم رنگین غوندې عذاب د اجمل خټک ژوند او فن، یولسم د خدمتګار تیبي لیکنې، دولسم د هیواد د بیارغولو په هیله ټولنیزې سیاسي لیکنې، دیارلسم د احمد ګل شاعري، څوارلسم د ملک نعیم سندرې، پنځلسم د بینا د وړو لوبې، شپاړسم د خاطراتو دفتر، ولسم افغانستان د شیرونو مجموعه، اتلسم تشدد او نفرت څلوریزی، نونسم د زړه زخمونه، شلم د میراث ضابطه، یویشتم ویخ زلمیان، دوویشتم د شوروي اتحاد سفر، درویشتم یوه هفته په ازبکستان کې، څلیریشتم د چکوسلواکیا او پولینډ سفر، پنځویشتم د عراق سفر، شپږویشتم د بن سفر، وویشتم چکچکستان زنده باد، او اتویشتم د خدمتګار د کتابخونې خطي او نادری نسخې. ارواښاد بختانه نه وازی یو پوخ لیکوال و د ژورنالیزم په برخه کې هم د پام وړ کار کړی دی. هغه له ډیرو نورو ژورنالیستیکي کارونو سره سره د افغانستان د هیواد ورځپاڼې کې هم کار کړی دی او ډیره موده د همدې ورځپاڼې د مسؤول مدیر په حیث کار وکړ. سر محقق بختانی په شعر لیکلو کې هم خلاص لاس درلود او په پښتو او دري ژبو یې خورا ډیر شعرونه لیکلي دي. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت پخوانی سرپرست وزیر، لیکوال او شاعر څیړندوی عبدالغفور لیوالی د شعر په اړه راته وایي. استاد بختانی د روښانتیا د پړاو شاعر دی. په هغو نیو کلاسیکو شاعرانو کې راځي چې د دیوانی دورې او د نوې معاصرې مډرن شاعرۍ ترمنځ د تړون پلونه دي. استاد بختانی، استاد الفت، استاد خادم او د استاد مجهول او د دوی د نورو همزولو شاعرانو د دورې شاعر دی. د استاد بختانی شعرونه د موضوعي پلوه د غنایي لیریکو محتوا ترڅنګ ملي، حماسي، تعلیمي او یو شمېر منظوم داستاني موضوعات رانغاړي. خپل استاد بیا د خپلو شعرونو په اړه په یوه مقاله کې ویلي و: زما شعرونه کله یوې خوا د رسنیو له لارې لوستونکو ته رسېدل، له بلې خوا د سیمې سندرغاړو به هم رانه شعرونه غوښتل. ما به زیاتره دوی ته د وطن ترانې او د ویښو زلمیانو له مرام سره سمې سندرې ورکولې، مګر دوی به بیا په خپلو مجلسونو کې هم داسې او هم د عشقي مضمون او محتوا لرونکي شعرونه اورول. نو کله کله به یې ماته د عشقي سندرو فرمایش هم راکاوه، او کله به یې له کومه مشهوره یا مشهوره پښتو یا هندي سندره راته ښودله چې په دې وزن راته شعر ولیکه، او څنګه چې هنرمندان نازولي خلک دي او پر ما ګران دي، ما یې هم غوښتنه پر ځمکه نه شوی غورځولی. د هغوی غوښتنه به مې پر ځای کوله. زما عشقي شعرونه بیا نه په حقیقي عشق پورې او نه په مجازي عشق پورې مربوط وو، بلکې دا د وو تقلیدي عشق پر بنسټ یوازې په سندرغاړو پورې مربوط وو، او د هنرمندانو د کار د چلولو لپاره شاعري وه. بختانی د عدم تشدد د فلسفې له مخکښه او د لوی افغانستان او یو افغان له ارمانجن ستر پاچا خان سره هم له نږدې پیژندله او ناسته پاسته یې ورسره درلوده. نوموړي د پاچا خان په اړه په خپله کړې یوه لیکنه کې خپل تاثیر داسې بیان کړی دی: د راډیو له لارې مې د پاچا خان خبرې اورېدلې وې، خو په خبرې هغه وخت چې د خبرې اورېدې نوموړی په هندوستان کې وو، خو کله چې افغانستان ته راغی نو ما هم ورسره پیدا کړل. په لومړي ځل مې نوموړي ته لیکلی شعر ولوس، د هغه ډیر خوښ شو. له همدې ځایه مو دوستي پیل شوه. بیا به چې هر ځای و زه به ورتلم. جلال آباد ته به چې هر کله راغی زه به خپل کلي نه حتماً د هغه لیدلو ته ورتلم. هغه یې لکه خپل نوم ډیر خوږ و. هغه سره به خبرو یو بیل خوند کاوه. کله به چې غږېده فکر به دې کاوه چې دا هغه مهربان کس دی چې په ژوند کې مې په لومړي ځل ورسره مخ شوی یم. اوریدونکو، خدای بخلی استاد بختانی د ژوند زیاته برخه د هیواد په علمی، څیړنیزو، تعلیمی، ادبی، ژورنالیستیکي او ملي خدمتونو کې تیر کړی دی، چې بلاخره یې د 1996 لمریز کال د هوتیا کپ په 15مه د فانی نړۍ ته ویدا وویل او د تل لپاره وکوچید. روحی ښاده او یاد دې تل وي.
نننه خبرونه مو هم دومره و تربیات سیری د خدای پامان.